السلام علیکم دوستانو نن در سره په دې ویډیو کې ډیر مهم معلومات شریکوم چې خزې کم درې داسې کارونه کوي چې د هغه باره کې هغه خپل خاوند ته هم نه وایي د دې باره کې در سره پوره معلومات شریکوم مو سره تر اخره پات شي چې پوره خبر شي او د ویډیو شروع کېدو نه مخکې زما د هغه ملګرو نه خواستې څوک چې زموږ په چینل باندې نه وي دي نو مهرباني دې وکړي چې زموږ چینل دې سبسکرایب کړي او په خوا کې ورسره د ګنټې نښه هم وښي دوستانو د ښځو هغه درې کارونو کې لومړنی کار دغه دی چې د ښځې کله کوروالي ته زړه وشي نو هغه خپل خاوند ته نشي ویلی ولې چې ښځه شرمیږي او ښځه نشي کولی چې خپل خاوند ته ووایي زما کوروالي ته زړه کیږي نو باید سړو له هم پکار دی چې د ښځو د دې ضرورت خاص خیال وساتي په دې پټ رازونو کې دویم پټ راز دا دی چې ښځه کله هم خپل خاوند ته نشي ویلی چې ته په ما ډیر ګران یې د تا سره ډیره مینه کوم او ته زما د ما د ژوند د ټولو نه ښه ملګری یې همدغه خبرې ښځه خاوند ته نشي کولی او ښځه خپل خاوند د ژوند د ټولو نه ښه ملګری ګڼي دوستانو په دغه کې درېیم راز دغه دی چې ښځې خپل منځ کې د یو بل نه خبرې پټوي او دوی چې کله بازار ته لاړ شي څه روړي نو دوی خپل ګاونډیانو نه او نورو ملګرو ته د هغې قیمت کله زیات ښیي او صحیح قیمت ورته نه ښیي چې دا مونږ په سورا وړی دی دوستانو دغه درې پټ رازونه وه په هره ښځه کې موجود وي غوښتل مې چې دغه درې پټ رازونه تاسو سره هم شریک کړم دا وه زموږ نننۍ ویډیو د ویډیو باره کې تاسو څه نظر لرئ مونږ سره په کمنټ کې ضرور شریک کړئ او که ویډیو خوښه شوې وي نو ویډیو لایک کړئ او زموږ چینل پښتو کلیک در سره ضرور سبسکرایب کړئ تر بلې ویډیو په لوی الله سپارم د لوی خدای په امان.